الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ګران کتونکو زما هرا حیات اور تاسو ګوري د ژوند شمع کوکینګ شو. پخلی حوالی سره زمون خبري وی پخلی هم کیږي مونږ سره ملموي اغه سره هم زمون خبري اترې کیږي. زمون چې کم رونه دي مشران کشران زمون چې کم مسافر رونه دي امید لرم چې روغ جوړ وې اور الله مو روغ جوړ لړه ګران کتونکو دغه دعاګانې وساسو ټول لپاره کو ځکه چې روغ صحت د انسان د ژوند خوشحالي وي. چې کله روغ صحت وي نو انسان غم خادې هم وي خبرې اترې هم وي او چې کله مونږ سره کور کې یو ناروغ وي نو ټول کور ایسه ډیسټرب وي پریشان وي نو روغ صحت چې کم دی یو لوی نعمت دی. مونږ چې کله روغ صحت وي نو وایي چې الله نعمتونه دي نو روغ صحت هم زموږ لپاره لوی نعمت دی. ګرانو کتونکو مونږ سره د شمع کوکینګ اویل بولی دل کې بولیا کې نوله کوکینګ اویل کم کې چې مونږ همیشه په شانتې ښکلې ښکلې پخلی کوو. پخلی کې مونږ سره نن څه دي نورشیروان نه به تپوس کوم هغې له به راځم مونږ سره شیف نورشیروان دی. السلام علیکم نورشیروان څنګه تاسو؟ وعلیکم السلام څنګه تاسو؟ ښه ټیک ټاک طبیعت زه خیم تاسو خپله ښه هفته به خیر تېره شوه؟ الله شکر دی الله اکبر. موسم هم چینج شو ګرمي تک موسم چینج شو زما یخنیم ډېره کېږي چې ګرمي شو نو ګرمي هم ډېره کېږي دا نه کوم تو کړ نورشیروان بدا وي دې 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 ورځو کې د سیزن فیور مې یاري دې زیات موسم چینج شي که نه او بل نه چې سستی انسان کې ډېره راځي آش پې لنډې شي بند آرام په نن کېږي دا وجه کېدی شي. نورشیروان څومره مونږ سره جمعې ورځ تیر شیخ کولی سونه مونږ جلدې کی او چې مونږ نه مونږ قضا نه شي مونږ تلاوت قضا نه شي او یو بچنی هوندې وی چې مونږ هر څه په ټایم باندې کو جمعې ورځ کې کوم دی بالکل دا نو د دې حق له باندې سوای تاسو نه تاسو هم دا سکار کیږي بالکل ما سم پینې سمخ کې به جمعې په چټي با کنه نو دې ریلیکس اوس افیس سیم کې مازه تلار شو ته لیک نه شي یو جمعه پاتې شي بل جمعه تلار شو بس نه دا سي چې جمعې په خامخاص نه سکیږي موږ سره ته لیاقت ته نو هغه چې کله د جمعې ماته خو د سړو د مونځ داسې خاص هغه نشته وایي دوه رکاته مې بهر وکړه سړو رکاته مې دلته کې وکړه دوه رکاته پسې یوه بل جومات ته ځمه نو د سړو ډېر ګران کار وي داسې وي لکه مسله ټایم وي که نه ټایم ته ځان رسولي بس هلته جاب هم وي هغه هم وي نو لکه داسې لکه مسله وي بلکل شکر الحمدلله مینج شي مینج شي د جمعې بختور ورځي ښه مونږ سره پخلی دی نورشیروان لګیا دی پخلی کوي لګیا دی ماته سمیل هم را روان دی ماته لګي چې نورشیروان نن څه ډفرنټ پخایي ها جی نن دی دا لاهوري کرسپی فرای فش دی دا دې ریسیپی تاسو ته سره سره بالکل نو شي وان تاسو نو مزه دې ریسیپی لګ ټایم بعد تاسو کوم فل حال تاسو وخت له خپل پخلی وخت کم می مون سره ها ګران کوتون کو چون کتاب ست په تر مون سره مختلف پروفیشن باندې لګیا وی مل مرزي خبره طریقې کی مختلف موضوع باندې مونږ خبرې اترې کو نن مون سره کم ډیزګنیشن ریس سنگر دې مون سره محسن د عثمان زو سره تعلق ساتي زما د خوکلی سره تعلق ساتي چاخري سره تعلق ساتي او خوکلی आवाज به هم د غیزه اورم تاسو ته هم اورم رازم روم بیا غیزه سلام دعا کوم بیا با اغه نه خوکلی چې کم دغی ټپی دی غزل دی چې سم دی اغه به مونږه مونږ ته وای زمزما کوي با ها السلام علیکم محسن سنگ تاسو وعلیکم السلام تاسو څنګه یې ٹھیک ٹھاک زه بالکل خیم تاسو خیر پلا شکر د الله کرم دی په خیر را لې خو په سر باندې ها روم بیا تاسو زه شمه شو کې تاسو ته هر کله وایم په خیر راغلی د کلینر علی کنه د پیښور نه رالی ډیر جا ته مننه د شمع کوکینګ اویل طرف نه دا پروګرام دی نو جی جی دا وستای نه پکار دا او زه د کلینر علی د کلینر علی ځکه ما ویل ته بده تل د کې خوشا کی بوسی خو نه چون کې تاسو د کلینر علی لری زینر علی نو دا ډیر غټه خبره ده ها موسین دار ته وای کنه تاسو اکټیویټیز خو ډیر وی تاسو چې کوم خپل پروفیشن دی نو هغه سنگر یې تاسو دا چانه امپرس شوی وای دا ته ډوم به وای بیا غین بعد نور رازو یاره دا خو ډیر وګدا قصه دا خدا ته لنډه وکو جی جی زه تقریبا چې په 9 کلاس کې ما او نائن کوم غالبا نو کم چې د تیر دغه لګېدلی موږ باغه دا څه ډزولو والبم کنه او هغه سره موږ دا ټپې او دا سیزن ویل ما ته ملګرو ویل چې څو ډېر خواز دی وي څه چرته سنگینګ کې دغه وکا هغه اسې یو خبره وکړه او بیا ما خپل کوشش شروع کړو سکول کې ما د ساري دا دعا هم وی سملای کې صحیح ده نو دا غي نه پس دا څنګه زما ریکارډ کړو ډیر میرا سره کار کړو چې هغه داسې چاته ډیر راځي پتا هم نشتا نو دا خپل سترګل ما یو بالکل د جنون هدا پورې زما شوق و صحیح مې چیر دا خو په زکوم او زبا خامخا سنگینګ ته وځم نو او امپرس خبر تاسو وکړ نو زما د هارون بچا आवाज ډیر زیات وخت یې اوس مې وخت صحیح صحیح امپرس هم ډیر زیات
ها نو تاسو 9 کلاس کې چې کله وی نو باس ټایم وی کنه الکان ډیر رانی په کلاس کې دا خبره په تاسو باندې کنه یا په کې ټول نزيات نو وارو مکری چاره باندې ان هغه چې کله کې نو کو کې دا سکی باس ټایم ټیبل باندې کې نو بس دوپړې بس سٹارټ کې دا سې وی کنه گرلز کې بس فرندز یوزې شي نو ها نو په بوایز کې دا سې وی تاسو بس کې ناستې یو سوچ تاسو ټیبل یا چیر باندې کوم هاندل او هغه کې تاسو بیا فرندز ویل تاسو اپلای ها 9 کلاس نو تاسو دا شوق اوچت شي نو 9 کلاس نو آیا سپر نہ ہم کلاس کی چوی نو دا سنگنگ سٹارٹ کڑو کنا ان بعد میٹرک نہ بعد ام بیا ریکارڈ کڑو چ پا 9 کلاس کے زو کلا اوما نو زما یو بل ملگر دی اغم سنگر دی اوسا ماشاءاللہ رخت لے آواز دی حمید خان نو می دی اغه زمن گا اجری تا دغه منگی بیرول اغه سره بد دا ٹپی وی نو ما بم ور سره وی ہاں جی چون کہ ز پا 9 کلاس کو من عمر زما دم رنو دا کور سای نو مسلی وی دی جاتی ہاں بیا کلا ما میٹرک کو دا اگے نفس بیا ما دا سانگز ریکارڈ کری بالکل میٹرک د نہم لسم یدا سے لا روی کنا چی مونگ تا وی کور کے خو ہمیشہ ہم دغه ویل کیگی کنا ماشوم تری بس لسم ک بیٹے سکے کوا بیٹے ایف ایف سی راش بس ایف ایف سی کو سکے کوا نمدا سی وی ہاں نو تاس بیا د میٹرک نہ بعد ریکارڈنگ او کو د فرسٹ سانگ بالکل ہاں نو اغم پکم غزل باندے تاس ریکارڈ کڑے ہا پل غزل ام وی یا چا سرم کار کڑے او پے کی اخی در غزل مخ کی کڑے و دارا تو وای دا سی و چی یو نوی کار ته انسان نو دیغه که هر یو کار جی جی نو ائیډیا چا سره نوی بالکل دا بس کوم ما به دا سوچ کو چیر زب شاعر اوس چرته پیدا کوم دغه چې دغه کې وخت ډیر ګران کار دی شاعر بچر ته پیدا کوم دا بس چې ما سره بل ملګری بم ما یار شاعری بچر ته پیدا کوم صحیح دا او بهرحال من یو شاعر پیدا کوم او نو خیر دغه څنګه کندل چې هغه من پیمنټ کوم غوا ته ویرا دا سمون لایو دا سی یو دوه غندره لاره کې د دوه لکانو غانی اوم وی اوی منگ لگا شاعری را کرا صحیح دا آغا سونگ جو چکم نو منگ دل تا ریکارڈ کو غالباً چھ دل تا پیخور کم ریکارڈ کو زیادہ تر منگ پیخور کے ریکارڈنگ کرے خود آگے گا کوالیٹی دا سوا چھ آگا دا ورے دو قابل نوا خواہ دیکھے جا منگ دا ایکسپیرینس ہم روانو کیے دا اما سے اس دکڑا خوکی ہی کنا جی جی بیا آگے نفس دا سی بیا منگ نور سنگ سونگ ریکارڈ کا غیم سمزن اور دیکھے بیا 2014 خبر زکو جی چپا 2014 چھ زمائی اٹھا پیر آلے صحیح دا دا ډیر د کمال خبر نه هم تاسو کم هغه لسم تاسو کله کړو ما 2010 کې خا 2000 مطلب سلور کال بعد سلور کال بعد د کې دا څه کارو شې زد خل کړې زیات تنگ کړو ما ته چا صحیح لار نه کولا ها بیا په څه کارو کې یاره زما کلی کې بل ملګرو هغه تمه یت شهري مېری کې تمه ما خپل ډایری لګرا ته زو ګورم دې کې تاسو لیکلې هغه کې یو ټپی وی چې هغه ما وکړ زما ډیر زیات خوښ شې او کمپوز میں مرا بخپلا ورک میں بس پرے دا چار سے کی دا ز بخپلا کمپوز صحیح دا اغه زراغ لما سٹوڈیو کی میرے کاٹ کرے او مام چ کلر ریکارڈ کو ما دا امید نو چ دا بدوم خلق خوخی او ویل کی گی بالکل اما ریکارڈ کرے تے ریکارڈ میں کرے ما نه دا غلطی شو چې زما د موبایل نه هغه وخت بلوټوت ته دومره بلوټوت باندې او ملګری باندې هغه وخت موبایل دومره غاغه نه زمانہ سانگ لال پا بلوٹت پاندے او وائرل شو آڈیو کی گانا مشہور اس وجہ چانوں پہ جاندے دے دالک ٹاپ تے صحیح دا بیا میں اگے تے پر سواد کی ریکارڈنگ کو او بل اگے نتا سے سلر آ رہا نہ دا بس اس پر ریکارڈ کو لگ گیا ہاں مطلب دا ریتا سو سانگ کو ریکارڈ کو کو پی جنگلوم نو شوی بیا تا عجیب کار ہو گا 2014 نتا سو دغا سفر شروع کرو ٹھیک شو محسن رزوبا بریک نہ بعد گرانو کو تن کو یو ور کوڈ ہوندے بریک اخلو چتا زیما مون سرے اسے ویلکم بیک گرانو کتونکو تاسو ګوري کلی پروگرام روان دی گپ شپ روان دی رازم خپل ملما سایټ محسن تاسو نن مزدا تاسو کوم چې څنګه تاسو کلی شوق وو د نه هم کلاس کې تاسو وای چې تاسو دا شوق او چې وو د فیملی سایډ نه ایشوز وو مور پلار یا مشرور خو تاسو دا ویل چې نه واستو په لړم بیا خپل سبق وې اغه نه باټ به تاسو سم کې کوم یار دا سیدا دا مونږ پښتانه چې څومره هم یو نو مسلې خامخا وي بالکل خامخا مسلې وي او اوس هم شته دا نه چې نشته او دا انسان یو خپل رول دی دا هر انسان زما سیستم زه کما ته اوس په حال سره وي هغه وخت کې وي دا ته څه کې لکه خاندان دی او دا چې دی واغه چل دی بالکل او ما وتی چې دا زه ایز ا شوق یو کوم دا کار دا مې پروفیشن دی یو ایز ا کړه دا چې انسان سره ټیلنٹ وي بالکل جی
انه پروګرامونه لازمه زما او موته مې بس صرف مادي تپري دغه خپل شوق کم دي دا په سټوډیو کې پرکو مو سره اعظم بزګه یوټیوب وغیرہ دغه مې زموږ شوق پوره کیږي ها جی ها نو بس سمسله نشته په لحاظ خو تاسو کمپرومایز تاسو سره کې فیملی هغه وی کنه چې پہله یو پہله ډیر مشکلات وی لارم د نه خپي مورم مشران کشنان ټول د نه خپي خاصنګ تاسو ول چې زه هغه تنظیم پروګرامز سره نس پروګرامز نه کوي لکه حجره کې بس ټیم مشران کشنان کې نی تبله باج شو یا ټپې شوې شپې ټایم کې ډېر خوان کوي دا چې کله مشران یوزې شي حجره کې چې ناست وي بالکل زمونږ چې خپل فیملی ممبرز کا سه پروګرام وی ګیدرینګ وی زمونږ نه زه کومه او داسې پروګرامونه زنه کوم چې مطلب په ودونه کې دا د نور ملګرو ودونه دي تی پروګرامونه لزنه زم او نه چاته تلې ما صحیح هغه تاسو پیرنټس ته وجه نه زی خپل شوق هم نشته یاره به زما شوق نشته دي سره ها د 2010 نه د 2014 په دغه درمیان کې صدا سي واقعته او سرشي وي فني پتا سو وای چې ما صدا واقعه او شو سم تاسو یادوي نو خان دی یا هنه سه از دکړه کړی وي سره سي واقعه خو شي وي ضرور یرا واقعه خو دا ته دی دی جی خو دا تاسو ته ما دغه ته په خبره وکړه ما ته خپل مسله لګي تاسو بیا چرته وره نو دغه ته په نه شاته ډیر زیات کہانی دی صحیح ده دغه ته په خلکو ور دي تاسو ته مو وی دي اډیو مشهور شو ویډیو مې چا په جندم نه چا به یرا دا لیکو د مړ شوی دی اوس او دا ډېر پزړه باندې دی سنتی سنتی وا څه خبره کو خو لکه په دې خبره باندې دا خلک پوه شي چې کومه شاعري مونږ وایو نو دا د شاعر الفاظ دي بالکل مونږ یې ضرب وایو جی جی نو دا څه ډېرې کہانی دی دې شاته او دا ژوند دی ما تاسو روان دی وا دا څه خبره نشته ها دا اندر پسې هم مشهور شي و چې په سالک خو غیب دی غانه راوته دا لک غیب دی ها ټیک شو موسین خبره ترې وکړو خو زه هم تاسو خو غواز ورم نو یو کله غوندې د خپل خوخې څه غزل راته وران دی کوي بالکل یو غزل بدرته وې ما دا حسین احمد صادق صاحب غزل دی ډیر نامتو شاعر دی هغه یو غزل تاسو به خوخیږي ضرور صحیح ده زمنګ دا کچکور په بلې برا کوزيږي په بلې برا کوزيږي زمنګ دا کچکور په بلې برا کوزيږي په بلې برا کوزيږي سپوګ مې تب جولې نسم سپوګ مې برا کوزيږي وسپوګ مې ته بجولې نسم سپوګ مې برا کوزيږي زمنګ دا کچکور په بلې برا کوزيږي په بلې برا کوزيږي ته زد کا کا زو یا ستاد سوري نا يريږي ستاد سوري نا يريږي وت زد کا کا زو یا ستاد سوري نا يريږي ستاد سوري نا يريږي چندل می غنم ورت مرغه برا کوزيږي مرغه برا کوزيږي وسپوګ مې ته بجولې نسم سپوګ مې برا کوزيږي دګدا یو شیر دا ډېر زبردست دی زمونږ د کور د توت پسنګ خپل لاړی توکا باندې خپل لاړی توکا و زمونږ د کور د توت پسنګ خپل لاړی توکا باندې خپل لاړی توکا غبین بپا کی واچوی مچھے برا کوزیگی مچھے برا کوزیگی او دا یو شعر چې کوم دا خاص زما مور د پاره سمر چې تاسو مور یا سمر مدد لغوی د پاره جی جی د کټ سرا په خوا کیه ولال په احترام یم یہ ولال په احترام یم و د کټ سرا په خوا کیه ولال په احترام یم یہ ولال په احترام یم پیزار باور ته سم کما ابه برا کوزيږي ابه برا کوزيږي وسپوګ مې ته بجولې نسم وګ مې برا کوزيږي ماشاءالله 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 ډېر ښکلی आवाज ډېر خوږ आवाज دی بچی کلاغه طرز ببرکو کنه او بیا تاسو چې کوم
طرز جوړوي نو هغه ډېر خوب لګېدو. نو ګرانو کتونکو دغه ښکلې زمزمه دی وړاندې که په دې کې دی مور هم راوسته سیک شو نور پکې هم تاسو شاعري وکړه. دې کې زمونږ د چاپېریال چې څومره اړ څه دي پیک پکې راغې سپوږمۍ پکې راغله بلې پکې راغله او جی بالکل دا شاعري د چا وه؟ دا د حسین احمد صادق صاحب شاعري وه خو د هغه نوم پکې رانه پاتې شو. بس دا خو تاسو غټه غلطي وکړه. ښه خپل شاعري هم کړې ده خپل شاعرۍ باندې انکار کړی دی؟ نه جی نه شاعري چې کومه ده نو که سړی دا وایي چې یاره زه شاعري کوم نو دا به دې غلطه وي. دا یو الهي څیز دی او دا ګاډ ګفټډ وي. بالکل دا انسان باندې راوریږي نو شاعري ما چرته نه دا کړې او نه مې چرته کوشش کړې. ښه جی د چا شاعري خوښوي د هارون باچا نه بغیر؟ هارون باچا خو سندرغاړی دی. جی جی خو زما هر یو هغه شاعر خوښ دی څوک چې خلی کوي دا پکې نشته چې مطلب یو خاص کس مې رانیولی وي او چې دې مې خوښ دی. داسې شاعري وي لکه نصر غني خان دی رحمان بابا دی دغسې مختلف شاعران دي غمګین هم لیکي ډېر ښکلي ښکلي شاعران موږ سره پخوا تېر شوي دي او هغه شاعري اوس روانه ده. بالکل نو دغه کې څوک تاسو فالو کوئ؟ بالکل غني خان چې څوک نه فالو کوي نو صحیح شو. محسن تاسو له زه بیا راځم زم خپل شیف نوشیروان له تپوس کوم چې د اغې سمره پخلی وشو اغې متخکاری چې یو پخلی د اغې مکمل شو په دیم باندې لګیا دي. ها زو شیروان ساسو مټکه کې لوبیا دا لوبیا دا مټکه لوبیا دا دا بالکل تقریبا تیاری کې لک شان دی کې ټایم دی صحیح دا او فیش زمګه بالکل تیار دی. ها فیش ریډی دی اغه متخه تاسو دم باندې خېل لګتا لک شان سټیم دا چې لا کرسپی شي کنه. ها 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 سټیم باندې خېل دا سټیم نه خو لګدا لاندې چې کنه لګدا صرف کرسپی شي مګدا تاسو صحیح شو. تاسو کته شي ګران کوتون کو دا ریډی ری خو نو شیروان لو هون سټیم باندې اخې د نو شیروان پلیز تاسو خپل کوتون کو دا یو ځل بیا وخای چایو ګوري دا سټیم باندې دی اخې د چې لو هون دی وی کرسپی شي کرسپی شي وی نه سوځیرا لا نه نه سوځي اور دی زیات سلو دی اسا کې ګران کوتون کو باز موږ سره ټایم لګ مسلو دا ما په تیز ور باندې زړه فرای کو کنه ټیک مینس کې لګ بیا کچا پاتې شي هم دا سې دا بالکل واخه دا سو یا اوبن کې کې دا اګه کې یا دا سې دا سټیم باندې کې دا په کرسپی شي او دا بدن نه پوخ شي. ها نو شیروان سره ټایم کې موږ فاست فود باندې راځو. ها اخه جی خو ډیر پخکړی خو بیا ان شاء الله زګی زمون کتون کې چې کوم نورشان ته کې پخله کې کې شمع کې نو اغه هم راضی وای خو لګ بیا فاست فود هم وای چې فاست فود زیات تر زمون یو چې کوم نه یم بیا فاست فود لایک کوي نو ګرانو کتون کو راځو په خبرو باندې خو زمونږ وخت تیری کې تیری کې خو یو وړي غونې تمیل بزو چې ته زیمه مونږ سره اوسې کوم بیک ګرانو کتون کو راځو خپل مل مسره زمونږ د پروګرام وخت ډیر زیات کم وی نو مونږ بزر زر خبره ترې کوو او تاسو مهم اجازت اخلو بیا رازو محسن ساسو په دې کلام باندې وزیر اعظم ته پوسټ وکوم رومبي کلامو د چا ویلو تاسو او انتخاب کې د سره چا هیلپ کړي وو مرسته کړي در سره؟ بالکل دا تاسو ډېر ښه کوشچن وکړو. رومبني کلام چې کوم دی نو دا زما د استاد محترم فیاض مشال ما ویلو او بیا څومره چې موږ انتخاب کړی دی نو په ځان لغو سنه کېږي دا تاسو ته پته نو هغه دې کې ما سره ډېر زیات خیلپ کوي ځکه چې شاعر دی نو هغه پوهېږي په دې باندې چې دا شعر د ویلو دی یا د ویلو نه دی نو دغه فیاض مشال ما سره په دې کې ډېره مرسته کوي. ها مطلب ساسو رومبي کلام چې کوم وو فیاض صاحب ساسو چې کوم نامه وو هغه د هغې وو نو رومبي کلام زویم تاسو نه زه وورم ښه څه مشکلات اوس هم ساسو استادان به پاتې شي اوس هم تاسو مطلب لرننګ کوئ که نه بس دلته کې تاسو سنگر فینو لرننګ نشته؟ نه جی نه دا څنګه ده دا یو سمندر دی جی او د دې ځکه نه ختمیږي. صحیح ده دا به ته ټول عمر کې تک دا څه باندې وی یاره بس او زه کمپلیټ شوم نو دا به غلطه وي. صحیح ده دا لرننګ به ته ټول عمر کې او روان دی او دا کار اوس هم تاسو د فیاض صاحب سره لګیاي مطلب کار کوي لرننګ کوي هغه نه د هغه شاعر تاسو نو بس د ښکار ثبوت دی دا د فیاض مثال کتاب پروت دی جی جی پانه پانه خور شوم راټول خدا اغي بوکته دا د فایل کتاب دی. ټیک شو مشا سوري محسن زبوس دا سر اعظم تاسو کم سونګز دي چې کم تاسو ډومبي خبرو کچ ما خو غانا ویلې و خو رکا غانا و رکسو رکس غانا ویلې و نو زمون کتون کې چې کله تاسو سونګز سي سنگ طریقه باندې سو فیسبوک باندې تاسو اپلوډ کوي یوټیوب باندې کوي کم طریقې سره هی لینک تاسو رشي؟ بالکل زما چې سم روم سندري یا ټپی دي چار دي دي هر څه دي دا زما خپل په فیسبوک باندې زما هم پانه شته او پیج تا محسن خان مانځه په نوم باندې او په یوټیوب هم دا نوم تاسو سرچ کولی شئ. څومره چې هم سوشل پلیټ فارمز دي نو محسن خان مانځه نوم چې تاسو سرچ کړئ
تاسو ته براشي نه د اتمانزو د نوم چې وخت یمته ډیر خوږ لګي هر یو انسان خوږ لګي خو خپل د کلی ولس چې انسان سره کینی نو هغه ډیر خوږ لګي بالکل داسې ده داسې ده داسې رازم بس تاسو د زرم چې لاست کوېشن بشي کم چې تاسو کلی ولس شو اجره شو چې تاسو چې کم کلی کې وخت تیروي حجره به هم تاسو ساتای کینای و نو دا هیڅ سره څنګه ټایم مینج کیږي دا څنګه چې د اجره نه بغیر خو کیږي نه جی او یاران دوستان راغلي وي ناست وي او اچھا خبر ہے چې پکې نیم بیا ولا مزه نه ورته صحیح ده زه ناست مې غوښته راغله په شپې لګوم او دا یاران دوستان راغول شي او محفل روان وي محفل روان وي د دې نه علاوه څه اکټیویټیز تاسو کوي غم خادي خو سم تاسو کلی کې چې انسان وینې په غم خادي خام ما کوي د کور ک یو روړ زینو پلار بم زی روړ بم زی ټول بزی د کور د کلی خو به داسي اغوي نو د دې نه علاوه څه اکټیویټیز تاسو کوي تاسو چې سنگو ایز ا پروگرام ستنه زما نو ماته تاسو ته ویل چې تاسو لینک وی تاسو سره تاسو مینوال کنیکټ وی لینک خو دا ما خبر اوکړه او نور دا څه ډیر اکټیویټیز کوم زه خپل ځان یې امازون کې کار کوم او بدغه مطلب آنلاین هم تاسو خپل ځان انګیج کړئ بالکل ډیر ډیر ا س ویشم شتا س ارمان تاسو ورته ډراما کې کار وکم لکه پیرنټ سایډ نه خو ایشو شتا یو چې نه زه به تاسو ته دوی مې چې دا به زه یو مشوره ورکم په تاسو په سکرین په اړه باندې چې یو کار کوي نو پای کې به تاسو همیشه کامیابی وي چې دا سي او ډیر اوري نه بیا به ته یوم نه شي زما دا سي سو ویش نشته چې زه راځم کې کار کوم یا دا کې کار کوم صحیح ده نو دا سي زما څه پایښ نه بس تاسو وایئ چې سنگینګ کوم نو په دغه سي بس یو یو بالکل اخرنه کوېشن سره به تاسو نه زه وایند اپ اخلم محسن د سنگینګ کی تاسو کم کړه دے کم تاسو من پسند کی تاسو وایي تاسو ما ډیر زیات ضرورت نه دې ټپه دا یا غزل دے چې کوم خوخه دا اوس په تاسو هغه باندې لګیاي تاسو کمنټس هم راغلي خخه کم تاسو ضرورت نه دې ټپه یا غزل کم ډیر ملګرو خوخه کړي بالکل هغه ټپه وی تاسو زمو وی او زه ویری سم کنا دا خو تاسو نه زم چې تاسو نه زورم خو دا راته وایي چې غزل لچاو غزل غتا ستو ټپې چاوي سوري ټپې د ان اچ ان ادان وي ها ام زمون دا اوس مزو دي بالکل خو تاسو را روان سنگینګ باندې کار کوي بالکل زما او ته یو درې سونګز تیار دي د دې ټپې دي یو پکې د اکبر شاکر صاحب یو سندر ده صحیح نو د دې روزي نه مخکې مخکې بدا ریلیز کوم د خیره ان شاء الله ټیک شو زه الله مو کامیاب کا خپل څنګه ټیک مقصد ده هر انسان یو خپل مقصد وی په دغه کې پیرنټس سند دی په کاټ خپل بچي یا بچي چې کم نه په دغه کې ډیسټریکټ کی نو ساسو د وخت یو جهان مننه زبر اعظم ګرانو کتون کو خپل نور شیروان لا اغه نو ز وایند اپ اخلم چای پخله سکړي مختصر به تاسو کوم د اغه چې کوم کوکینګ دی دا غي هوای سره تاسو کوم بل زمو چې کوم د شمع چې کوم گیفت دی د ملما د پاره د شمع سایډ نه وړو غوښته توفه د نوای ته وهم دا هاند اوور کوم محسن پلیز ٹھینک ها ګرانو کتون کو اعظم خپل نور شیروان لا چې کوم پخله کړي دی نو فش حوالی سره وځه غي نه یو شارټ هون دی تاسو کوم چې دا ریسیپی متاسف خپل کتون کو ته شیر کړئ ګرام کوم کوم کومه فش غشتو تقریبا یو نیم کیلو همي صفه کوم کې خو د دې کې کوم ګرینټس یا تاسو نور کې اوګه ادرک پیسټ دا تقریبا 3 ټیبل سپون وتا سواله هغه نه پسته کوم دی لیمن جوس نیمه پیاله دا وتا سو دې کې لګي مالګا خپل ټیس سره زیرا یو ټی سپون سور مرچ کې 2 ټی سپون دړه مرچ کوم دی هغه یو ټی سپون انار دانه وتا سو ټکه هغه تقریبا یو ټی سپون هم پکې واچو او مالګا تاسو خپل ټیس سره دا دې انګریډینټس دي هغه نه پسته کوم دا تاسو فرای کوي نو دا چې لوکي ګرام کوم کې یو پیاله میدا او نیمه پیاله کانفور دا به تاسو والے هغه چې کله هغه نه بس یو بیٹر شان جوړ کړئ چې په تاسو وبو اچو دا هغه چې لیک بیٹر جوړ شي نو تاسو بلاول میده کې هغه ډیپ کې او بیا هغه بیٹر کې ډیپ کې هغه فرای کې هغه نه پس دا ډیر زیات کریسپي او مزدار فش فرای شي او شمه کوکینګ ول درې پیاله ما غوښتي فرنګ د پاره دا زموږ دا لاهوري کریسپي فرای فش چې کوم دې ریسیپی ده ٹھیک شو نو شیبان تاسو ول چې اوړو او کانفلور میدا او کانفلور ها میدا او کانفلور چې دیخه نو د سر کانفلور سر مونږ د بیسن اوړو بیسن اوړو نه هغه بیا دی چې اب یو بل ټیسټ راشي او کې بیا کریسپي پند راځي ها ها بیسن عام کې ملګری نو کریسپي پند پرتا سو میدا او
کانفلور کانفلور د وریجو والا چې کومنګ ناشتا نه نه وریجو نه دا بیا دا والا جوارو ها جوارو والا ټیک شو ګرانو کتونکو دا وو زمونږ ریسیپی او بیا نور شیروان مټکا کې ساده غو نه لوبیا مونږ ته هم پخ کړی دا وو نن زمونږ خبرونه پروګرام ډیر کول شو راکې مونږ له اجازه د بل پروګرام پورې د لوی الله پامان Thank you.